سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثيل له ولا مثل له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وكريمنا ورحيمنا ورحمتنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وأيضا قال الله تعالى وتبارك في موضع آخر يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر وأيضا قال الله تعالى وتبارك في موضع آخر يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا وأيضا قال الله تعالى وتبارك في موضع آخر
حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين وأيضا قال الله تعالى وتبارك في موضع آخر ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين أما بعد هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين چال بغروی دولت مونت ایمان غردے چال بغروی دولت مونت ایمان غردے دینو نڈیر دی مونت دند پاک سبحان غردے پہر عاشقا لگی خوگی دخپل اشنا خبری پا مسلمان لگی خوگی دیو اللہ خبری ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يو سوزل دا درود شريف يو خكل نعر راكي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تاسم آواز ركي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وصلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي واجب القدر شيخ القرآن والحديث حضرت العلامة ومولانا سيد عارف باچا صاحب الهاشمي حفظه الله اوزما د پیخورنا ضلع چار سدا او د دری او د پیخور د خواوشا ماشو بڑبیرا او زما مغرب طرف تا دیخوا زمونگا د چوکی سرا زمون نیکان عوام و خواص د هر قوم او قبیلی سرا تعلق لرونکو عوام و خواصو الحمدللہ زمنگ استاد سے یو روحانی رشتہ دا بیگا درک زمنگا دورن محترم و داغوی ختم
د دعا یو اصلاحی اجتماعي جوړه کړې وه، او په هغې کې ما دا خبره وکړه چې دنیا کې ټول رشتې کټ کیږي خو د عقیدې رشته نه کټ کیږي، دا دلته مضبوطه او آخرت کې مضبوطه. او د دې لنډ مثال درته دا درکوم، زه چا په سترګو نه یم لیدلی، آواز د بیان اورېدلی، بیګا د نظام پور علاقې نه یو مرګري غالباً فواد نامه یې وه، نوم کې به اخوا دې خواشم، هغه وایي مولوي صاحب ستاسې بیانات مې اورېدلي کتلی مې نه یي، خو وایي دا تحدیث بن نعمت درته وایم چې لږو ورځو کې ما 1,00,000 څه د پاسه درود شریف برابر کړو، ټول وایي الحمدلله. زه د ستاسې نه ډېر ممنون مشکور یم، دا ستاسې برکات دي که نن چیرته څوک درود شریف لولي نو زما د هغې رونو مکمل ثواب پکې به وي چې کوم دا بیان دنیا ګډ ګډ ته ورسولو. دا انگلینڈ یو ملک دی، د هغې نه بیګا د بوغانانو علاقې نه یو ملګري رابطه وکړه چې زما رور دی یا خپل یا رشتہ دار، والله عالم، وایي د انگلینڈ نه تاسو سره رابطه کوي خو ستاسې نمبر نه ملاویږي، نو تاسو سره اوس څو خبرې کول غواړي. وایي ستاسې بیاناتو نه نو زه د شپې ځان سره مې سوچ کولو چې ربا دا داسې یو روحاني زنځیر دی چې په دې باندې مونږ او تاسې د خدای د رضا دپاره منګولي ولګو، ان شاء الله په دې واسطه به جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رسیږو. او یو بله خبره درته وکړو، تاسې په ما باندې ښه ګومان کوئ خو الله دې تاسو ته بدلې درکړي. ما ته چې دا څه میلو دي دا په دوو وجو ان شاء الله میلو دي. یو دا چې زما د سرداری کونین د هغه سره خو پرې دا خو د هغې سه انتها نشته، خو د خدای په ذات مې د قسم چې اولاد رسول سره زما څومره مینه ده، د خدای په ذات مې د قسم که دا زه د چا سره برابرولی شم چې یاره دومره د انتهای ما ته نه ده معلوم. نو دا یو وجه دا ده چې څه خدای پاک په دې بیاناتو کې برکت اچوي، دا د اولاد رسول سره د مینې وجه ده. خو خدای پاک دې مونږ ته عمر د پاره تاسې او مونږ ټولو ته د ادب والا کلمات او جملې را نصیب کړي. او دا ادب اله راضي عزیزانو چې زمونږ استاد د ښکلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د زړه نه مینه وي، او چې د زړه نه مینه جوړه شوه مړه بیانو د حضور پاک په مقابل کې د پلار مینه صدا، او د مور مینه صدا، او د بچی او د ولد مینه صدا، قسم دې مینه خو بې دغه مینه ده. نو عزیزانو زمونږ او د ستاسو رشتہ دا د زوی او د پلار نه مضبوطه ده. مضبوطه ده که نه جواب راکړي سمرګري اوس را سره میلاو شو چار سدې نه ځان سره چوخ نیولی وم، دا د هغه د محبت انتها وه، خولې نه آواز نه راوتله، وایي دا مې ډېر لوی ارمان و. یا الله که قیامت کې دا خلق خدایه د دوی که هر څه معاملات وي کوتاهۍ نه تېنه شوي، خو یا الله د خپل حبیب جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په برکت باندې الله د دې ټولو دوستانو سامعینو گناهونه معاف کړي، الله د دې ټولو گناهونه معاف کړي، او خدای دې ټولو سره د رحم او د کرم معامله وفرمایي. ځکه زه یو فقیر او ناچیز او لا وارث او بے قوم او بے قبیلی او انتہائی کمزور ہے، د علم په میدان کې او د تقوا په میدان کې او د دې اعتماد الله کریم خدایا د دوارو جهانو په خوشحالی خوشحاله کی.